مونږ به پریویس لیکچر کې چې کوم دی میټریسز چپټر کې مونږ کوېسچن نمبر 5 سالو کړو. ٹھیک شو جی. اوس به مونږ کوېسچن نمبر 7 سالو کو. کوېسچن نمبر 7 کې مونږ لا یو میټرس راکړی دی. ٹھیک شو جی. چې دا برابر دی د دې بل میټرس. Find the values of A, B, C, X, Y and Z. د دې values معلومول دي او given conditions کې موږ راکړي چې دا دواړه matrices برابر دي. ٹھیک شو جی. دا به موږ سوال کوو. موږ ویلو چې دوه matrices به کله برابر وي پریویس لیکچر کې چې د یو میټرکس د هر یو element د بل میټرکس د هر یو correspondence چې کوم element دی د هغې برابر وي، نو دواړه matrices به برابر وي. دا اوس موږ دا کوېسچن سالو کوو. Question number 6. مونږ سره پہلا میټرکس سره x plus 3 پہلا element x plus 3 دی، بیا z plus 4 دی او 2y minus 7 بیا بل element دی جو نمبر رو کې minus 6 یا a minus 1 0 b minus 3 minus 21 0. دا میټرس برابر دی دا 0 6 3y minus 2 minus 6 minus 3 2c plus 2 2b plus 4 minus 21 or 0. دا دواړه matrices equal دي. نو موږ سره a value معلومول دي، b معلومول دي، c value معلومول دي، x value معلومول دي، y value معلومول دي او z value معلومول دي. موږ ویلو چې دوه میټریسز به کله ایکول وي چې د هغې ایلیمنټس برابر وي. د دې میټریس موږ سره A11 ایلیمنټ سره x plus 3 دا به د دې میټریس د A11 د پهله ایلیمنټ برابر وي. نو موږ سره x plus 3 equal to څه شو 0. x equal to minus 3 شو. x value معلومه شو. ٹھیک شو. چونکه دا دواړه میټریسز ایکول دي نو د دې دا دویم ایلیمنټ چې دی A12 دا به د دې بل میټریس د A12 ایلیمنټس برابر وي. نو A1 موږ سره به څه شي؟ موږ سره به z plus 4 equal to 6 z equal to دا به اخوا وړي شي نو 6 minus 4 به راشي نو 6 minus 4 نه به څه راشي 2. z موږ سره 2 شو. z value څه شوه 2 شو. اوس دا دریم نمبر A13 ایلیمنټس چې دی د دې میټرس دا به د دې میټرس A13 ایلیمنټ برابري. موږ سره به څه شي 2y minus 7 به برابري 3y minus 2. موږ سره دا 2y به دې لزه راواړو ما صحیح شو او دا 2 به زه دې خوا راړم. دا به موږ سره شي minus 7 پاتې شو. دا 2 چې ولا راله دلته plus 2 شو minus نو plus 2 بشي او دا 3y په خپل ځای او دا 2y ولا دې خوا ما راواړو دا 2y شو. دلته minus 7 نه 2 لاړو دا minus 5 راله او دلته کې 3y نه 2y لاړو دا y راله. نو موږ سره y سره راغی minus 5. ٹھیک شو جی. ها اوس minus 6 دا خو په خپل ځای شو. اوس
د دې A22 element چې دی دا د دې میټرس د A22 element چې دی دا A-1 دا به د بل میټرس د A22 element برابر دی. دلته موږ سره A-1 دی او دلته -3 نو A-1 به برابري ده -3 نو موږ سره به شي A-1 equal to -3 نو A equal to -1 اخوا نو +1 شو نو 3 + 1 نه 4 راغی. موږ سره څه شو A ویلیو سره راله 4 راله. اوس د دې میټرس د A23 element ټیک شو جی دا A23 element دی 2 نمبر رو ده 3 کالم دی. پریویس لیکچر کې ما تاسو ته ویلو دا به د دې میټرس د A23 element برابري دلته 0 دی او دلته 2C + 2 ده. دا به موږ سره شي 0 equal to 2C + 2 موږ سره به C دا +2 به دې خوا راوړي ټیک شو جی دا به شي -2 دلته به 2C شي 2 یو بل سره کینسل شو نو C equal to -1 شو. C ویلیو سره راله -1. اوس په دا یو B-3 شي دی ټیک شو جی دا موږ سره دریم نمبر رو ده ټیک شو جی رو نمبر 1 رو نمبر 2 رو نمبر 3 او کالم نمبر 1 دی دا موږ سره A31 element دی ټیک شو جی A31 3 نمبر رو 1 نمبر کالم A31 element دا A31 element چې دی دا به برابري د دویم میټرس د A31 element دلته موږ سره سدي B دا B-1 د دې میټرس دا به د بل میټرس دا A31 element دا به برابري نو B-3 به برابري دلته د 2B + 4 دې نه موږ د B ویلیو راوباسو دا به موږ سره شي B-3 equal to 2B + 4. اوس د 2B له موږ دا B راولو او دا 4 به د 3 له راولو دا B پلس ته دا چې دلته 2B لرم مساوي نه ایکولیټي نه دی خو راوړي نو د ساين پلس دا به اخوا نیگیټیو شي ټیک شو جی دا به موږ سره شي 2B دا چې دا ول دی خو راوړي دا به -B شي صحیح شو او دا 4 چې دا به دی خو -3 لراځي دا چونکه پلس دا به خو ماینس شي نو -3 -4 بشي ټیک شو دا موږ سره B او دا -7 موږ سره دا B ویلیو سره له -7 ټیک شو جی د x ویلیو معلومه شو د z معلومه شو د y معلومه شو a معلومه شو c معلومه شو او د b معلومه شو صحیح شو ډیر ایزی کوېسچن دی بس چې دا تاسو ته یاد دي چې دوه میټریسز کله ایکولی چې داغه هر یو الیمنٹ برابر وي مطلب دا الیمنٹ د دې برابري دا به د دې برابري دا به د دې برابري دا چې دا الیمنٹ په دې برابري دا به د دې برابري دا به د دې برابري دا الیمنٹ په دې برابري دا به د دې برابري او دا به د دې برابري دا میټریس په موږ سره ایکوال وي